اسه ما ویلو ستای سکه یا زه جاسته پایه بدلو مې نه چې سوبو ما خپه نه شي کار کته لې ماړه او نو استاذ خپل شه پوکانه وا پوکانه میرا کاسته ولا رکه میو مونتا پاسه مړه دوانو نی کړه لمون دل یاره یو وتا میرا نو باسو دادو دی مارا شلپ سم مسئله دی جی دی را گاډی شاته نه ټک ټک کیا ټک ټک کی دا سویرا ورګه زې چکو مخا ټک ټک ها وا وا تاسو کار وکړه نه چې زه به استاد سره مشوره کوم خیال لې مسله لږه ډیره ده ګوره ها او کنه او کنه استاد جی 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 تاسو کار وکړه تر پاسه کنه ها دا سړی راغلی زما ډیر پیسې ولا ښکاري خیال لیدي ها ها او ګاډي خو دي او نه سنسر کې لګه مساله دا صرف دې دې نو زه مو کا کولو به کما دن به اوسه ما اوم دک شی به واپس را ورم دوباره به تولم سره خیال لیدي پیسې به ډېر پیسې به ډېر وایلم اوځه اوځه ته ما ته ګناه ته نهستې ګناه مو کار کوم په خوان نه کړی دا کا ځپی جن مرګر مې دلا ته منډه سره سره ټیک کا یو روپې ته وره الهګه ځشانا روز الک کم دے سشوی نشانا ودی گا دوالا دے سورو کو سشی سشی تا چما دے فلٹر بدل کا زخلان دے ودون دے تم یخو کنا دو دونی می گھنٹے خوب می کو خدا است کو بوئے شے ما بوس کس راشی تم خوب لرا اوستی دے سورو کو استاد یاد دوالا سملو کنا دے خوش یخ زے دے مال تم خوب لرا اوستی کی سمجھ لبا استاد جی گزار مچڑ کو ریزائن باور کم کرے سشی او قانون نس گریڈ اپ ساری چے ریزائن باور کی جاب ریزائن ور کو ما زم خاز ریزائن ور کو نہ کو بیٹری چینج کر عجیب خبر ہے ډیره مهرباني 100 روپیه شوي نه نه دې شي هم پیسې نه له دا هم پریکار کو دا الله تعالی دا بارک وجي دا واګار صرف کو دا واګار دې ډیره مننه کو باندې پرخ کا تک بیغه مشه بیغه مشه تابعدار تراش تاسو سره مې کار دې راځو ذاتی کا دې خپل نه انعام در کوم دور خا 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 استاد جی ما انعام مرګه خیال دې انعام ولې نه استاد شاګرد یې خیال دې خیال مې کړو ساتو چې دارس چلو کرا 500 زره سامان دې راولې راکو تا وی نه وی ګنا ده ګنا ده اخو زما مرګر وزکه مې دا خو زمونږ ټوله ګټه دای درس کو استاد جی استاد جی سم شګه نه ګور زین ور کوم بل خاله ور کې دار زینو دار زین مکر ور کې دار خاله کړو دا ویني چې د دې لپاره سکړ دیار دي د دې مستری خاني د لپاره سکړ دیار تا شړی شری کړی ګور شه مې راوړې دا خوب مې کړې دي کټ مې راوړې دي بالخ مې راوړې دي اوب مې راوړې دي نو سو کما ټوله خبر چرایو چې کدي ته انجن بدلولې تا مال انجن بدل کړې دي وې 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 مکرې دا کار زین ور کوم زین چې کلم کار کوم مال غوړ خواله رانه کی ور کړې زین ځا ریزاین باندې سپې مولا راوسته ما هاي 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 تخ په واده واده ما د املا سره کړه یا الله یا الله ستنه یو مو کا غواړم شهدنه د واده ټول واده بدل واله ما کوچه خو دي خو کیږي نو بس دملا د کوب براله وی یا الله موګه د غواړم نو ته په واده واده مړ کی بدل بدل غستل واړی دنه خپې دمه خو نه داسې خو نه پرېدم نه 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 ریزاین به ور کوم ټیک تا لاغي خو ما لګه ګوره تصور کړی دی سوچ مې کړی دی ریزاین به ور کوم خو شه بدل مې نه غستې نو ریزاین چې تا ور کوم ریزاین خدا سي نه ور کوم
ایله موقع ده نن به د خوښ شم نن به د خوښ شم داسې کار دی که نه چې زما غوسه هلته تللی دی نو هغه وایي دا ګاډی هلته کښې راولې که نه تاسو دلته کښې ودرېږي صحیح ده زه ستاسو دا ګاډی بوزم هلته چې کوم صحیح ده سټارټ دی که نه صحیح ده صحیح ده صحیح ده جی څومره سکون دی څومره شانتي ده خدایه پاکه وینو چې داسې لکاش خپل لاکړی وینو غم راسره دا نه دی غم راسره دا استاجي دی چې څومره ویوالي څومره لکه هغه وایي خو بیا د والي خدوده کراس کړي نو ایسي ورکړه ایسي خو ته پوه شم که نه ډېره له ډېره له ډېره له ډېر سوری وکړو یار ډېر سوری وکړو یار موبایل خو را پسې کټ کو تاسو ته چا وې چې ولې ګاډی ورکوه نو استاد مونږ ته سفر خو ستا شاګرد دی نو هو شاپنګ مال لوګې شاپنګ مال ته واله مکنه چې ځان نه د خوراک مرک خو سره والو که ډېرې غلاګانې مې کړې دي سپیډ باندې بوزم پل دوله تېسې خلاصې کړم دوړې چې مرزې خو ولم د ګاډي که نه نه ډېره ده استاد ما راته درې منټه یاد کړو لس منټه وشو ډولۍ رانه لیټ کېږي اوس به څه کوو یاره زما را شاګرد اوس ټېلیفون هم نه اوچتې نه زه څه وکړم ما خو تاسو ته نه وویل چې ګاډی ولرکې دی خپل کار کوې ډېر یخه وایسی خی ډېره مضبوطه او یخه ایسي وه خو زه حیران دا یم چې هغه استاد مې کالیان ته تللی دی که مدین ته تللی دی سم بې هغه بولي ټولې بدلی مې پوره شوي یا سم یې خم بیده کړی دی ماشاءالله ماشاءالله وای ډېره مزې وکړه ریزاین بدل درکما
دا تاب شو وسای سم شګه دې